Assalamualaikum dear friends بدی ویډیو کې به نن زه تاسو ته داسې یو مزیدار ټریک درخیم چې په هغې په ذریعه باندې تاسو خپل یوټیوب چینل مونټایز کولی شئ. تاسو د هغې په ذریعه باندې د یوټیوب نه ارنینګ کولی شئ او تاسو د هغې په ذریعه باندې خپل یوټیوب چینل ګرو کولی شئ. صرف تاسو کار بسئ، هغه کار بس تاسو دای چې تاسو به کاپی اینڈ پیسٹ کوئ او کاپی اینڈ پیسٹ نه بس تاسو د یوټیوب چینل چې کوم دی هغه به مونټایز کیږي. اوس په دلته ستاسو په ذهن کې دا کوېسچن ضرور راځي چې کاپی پیسٹ سره خو موږ ته کاپی رایټ راځي، موږ ته به کلیم راځي، د هغې سره به موږ ته نور ایشوز د یوټیوب د طرف نه راځي. نه بالکل به نه راځي. نن چې په دې ویډیو کې د هغه به زه تاسو ته کمپلیټ ګایډنس در کوم. ویډیو به لږ ټایم اخلي خو تاسو به ویډیو بالکل نه سکپ کوئ. که پرس که تاسو ویډیو سکپ کوئ نو څه انسټرکشن به دای چې په هغې به تاسو پوه نه شئ. دوستانو د ویډیو شروع کېدو نه مخکې پلیز که تاسو زما چینل نه سبسکرایب کړی نو چینل سبسکرایب کړئ، بل آیکن دباو کړئ، مخکې خپل ورور سپورټ کړئ د نور آنلاین ارنینګ او د آنلاین کوم چې ټریکس دي د هغې د ویډیوز دپاره. نو زه ویډیو طرف ته ښه دوستانو دلته به تاسو خپل ځان سره یوټیوب اوپن کړئ. چې کله تاسو دا یوټیوب اوپن کړئ نو په دې کې به تاسو سره دنیا شي ویډیوز مخې ته راغله. نو اوس که تاسو وایئ چې یار د دې ځای نه زه دا ویډیو کاپي کړم او هلته په خپل چینل کې پټ کړم، هلته اپلوډ کړم، نو ماته به یوټیوب کلیم راکوي، کاپي رایټ به راکوي. ها بالکل ضرور به درکوي. وجه څه ده چې د دې لایسنس تاته فری نه دی او زه چې کوم تاسو ته ښایم نو هغې لایسنس به تاسو ته فری د هغې ری اپلوډ تاسو کولی شئ. هغه یوټیوب تاسو الاو کوي چې په دې باندې تاسو سره کلیم یا کاپي رایټ نشي راتلی. وجه څه ده د هغې لایسنس فری. او که فرض که تاسو د دې ځای کې نه ویډیو داسې کاپي کوئ او هلته بیا پیسټ کوئ نو په دې به تاسو ته ضرور کاپي رایټ هم راځي، په دې کې به تاسو ته سټرایک هم راځي، کلیم هم راځي، تاسو ته به دنیا ایشوز د یوټیوب د طرف نه راځي. فرسټ اف آل به تاسو څه کوئ، تاسو به کلیک کوئ په فلټر باندې. نو چې کله تاسو دلته په فلټر باندې کلیک کوئ نو په فلټر کې تاسو ته بیا اپلوډ ډیټ راځي، په هغې کې تاسو سره ټایپ راځي، په هغې کې تاسو سره ډیوریشن راځي، هغې کې تاسو سره فیچرز دي او سارټ بای دي. نو که تاسو دلته وګورئ په اپډیټ ډیټ کوم دی نو هغې کې تاسو سره ټوډے، دس ایئر، ویک، ټوډے او منتھلی، هاور ښیي. دلته چینل ویډیوز ښیي ډیوریشن کې. نو په دې کې به تاسو خپل څه سلیکټ کوئ، په دې کې به تاسو راشئ کریټیو کامنز ته. نو چې کله تاسو په کریټیو کامن باندې کلیک کوئ نو تاسو ته چې دا څومره ویډیوز راله دا تاسو ته د کریټیو کامن راله. اټس مین چې دا ویډیو تاسو ری اپلوډ کولی شئ. په دې باندې تاسو ته یوټیوب څه نه وایي. وجه څه ده چې دا لایسنس چې کوم دی نو دا د کریټیو کامن اټریبیوټس لایسنس دی. دا دلته څه لیکلي ده تاسو کتلی شئ چې ری یوزډ الاؤډ، نو دا بالکل الاؤډ دی. همدغه شان دا ویډیو بیا تاسو ډېر په اسانه باندې په خپل چینل کې اپلوډ کولی شئ. زه تاسو ته یو چینل ښیم دوستانو چې هغه ما بالکل د کریټیو کامن نه جوړ کړی دی او په هغې باندې نن زما سره تقریبا 1600 سبسکرایبر دي، تقریبا 4000 غنټې واچ ټایم د هغې پوره کېدو والا دی. زه دې خوا کلیک کوم، تاسو ته دلته زه د خپل یور چینل باندې زه کلیک کوم، زه تاسو ته دا چینل چې کوم دی دا شو کوم. دلته زه په کسټمایز باندې کلیک کوم چې دلته زه کسټمایز کوم دا چینل. نو تاسو دې خوا کتلی شئ دوستانو چې دا ډیشبورډ به اوس موږ ته کولاو شي. نو ډیر فرینډز تاسو دلته کتلی شئ چې دلته زما کم سبسکرایبر دي نو دا زما سره 1605 سبسکرایبر دي. 1605 سبسکرایبر ماته په څه باندې راغلي، ماته 1605 سبسکرایبر چې دا هم ماته په کریټیو کامن ویډیوز باندې راغلي. که دلته زه په گو ټو چینل انالیټکس باندې کلیک کوم نو ماته په دې باندې ما ډېرې ورځې کار هم نه دی کړی چې ماته 100 ویوز راځي. نو ماته 50 ویو لاست 48 هاورز کې راغلی دي. که تاسو دلته وګورئ دې ریچ کې تاسو خپل تمنیل چک کولی شئ چې دا کله 10 نو تاسو تمنیل به ښیي 8.3 زما د تمنیل امپریشن کلیک دی. یونیک چې کوم دی په لاست 7 ډیز کې چې راغلی نو 725 راغلی لاست 28 ډیز کې او 588 چې کوم دی نو دا زما سره پکې یونیک ویور راغلی. که زه تاسو ته په کنټینټ باندې کلیک کوم نو په کنټینټ کې به تاسو سره دلته دا ویډیوز دنیا ښیي چې دا ما اپلوډ کړلي. فار ایگزامپل دا ویډیوز ده نو دا ما تقریبا په 20 دسمبر 2021 کې اپلوډ کړله. دا تاسو کتلی شئ دا ټوټل ویډیوز ما اپلوډ کړي دي. په دې باندې ماته ډفرنټ ویو راځي، په دې ویو راځي. په دې کې یو ویډیو زما وایرل شوي ده چې هغه تقریبا 70K واچ شوي ده. نو دوستانو که دلته تاسو چیک کوئ نو دلته په کوم فرسټ 54 هاورز کې چې کوم دی نو دا زما سره
په دې باندې دا ویو راغلی دا تاسو دلته چک کولای شئ. نو دوستانو همدغه شان د کریټیو کامن نه تاسو ویډیو راغستی شئ او هغه کریټیو ویډیو تاسو بیا په هغې کې لږ ایډیټینګ وکړئ او هغې له بیا خپل یو تمنیل جوړ کړئ، خپل ډسکرپشن ورکړئ، په هغې کې خپل ټیګس پوټ کړئ، په هغې ته خپل ټایټل ورکړئ او همدغه ویډیو بیا دلته سیمپل په دې باندې کلیک وکړئ دلته په کریټ باندې او د کریټ نه بیا تاسو ویډیو راوالئ، هلته به تاسو په اپلوډ کلیک کړئ او ویډیو به تاسو اپلوډ کړئ. نو دغه شان تاسو چینل ګرو کولی شي. که تاسو دلته وګورئ نو دغه زه په ویډیو سیکشن باندې زه کلیک کوم، زه تاسو ته ویډیو ښایم چې دا ویډیو ما اپلوډ کړی دی. تاسو کتلی شئ لا اله الا الله محمد رسول الله سلیپینګ ویت قرآن. کوم ماشوم چې وده کېږي د هغې لپاره تاسو څنګه ویډیو کریټ کوئ، دا ټول اسلامیک ویډیوز دي دا ما کریټ کړي دي. که دې خوا تاسو وګورئ یو اس ای ګرل ریاکټ ان سوره رحمان، نو دې خوا ورسره ما یو د جنۍ یو دغه ورکړلی ویډیو کلیپ ورکړلی دی چې دا قرآن ګوري او د هغې هغه ریاکشن دلته شو کېږي. نو په دې کې ما لږ ایډیټینګ ورسره کړی دی او هغه ویډیو ما دلته اپلوډ کړلی دی. دا وګورئ دا ټول ویډیوز چې کوم دي دا ټوټلي ما د کریټیو کامن نه راغستی دي دا ویډیو او ما ری اپلوډ کړلی. په دې کې ما لږ ایډیټینګ کړی دی معمولي، هغه تاسو د موبایل نه هم هغه ایډیټینګ کولی شئ. تاسو ایون تاسو خپل د یوټیوب چینل چې دی دا تاسو د موبایل نه هم سٹارټ کولی شئ او د موبایل نه تاسو خپل چینل چې کوم دی نو دا تاسو د هغې نه هم چلولی شئ او ډېر په اسانه باندې پکې ویډیوز کریټ کېږي. هېڅ مسله به تاسو ته نه راځي. تاسو د لایسنس فری ویډیو کله شروع کوئ، که تاسو لایسنس فری ویډیو استعمالوئ په هغې به تاسو ته نه کاپي رایټ راځي، نه به تاسو ته سټرایک راځي، نه به تاسو ته کلیم راځي. خو شرط په پکې دی چې د کریټیو کامن نه که فرض که تاسو لایسنس والا ویډیو راوالئ او هغه تاسو اپلوډ کړئ نو په هغې باندې به ډیفینیټلی تاسو ته به دغه راځي، سټرایک به هم درکوي. که سټرایک تاسو ته په یو میاشت کې درنه کړي، په دویمه میاشت درکوي، کال بعد به درکوي، خو سټرایک به ضرور درکوي. او که فرض که د کریټیو کامن ویډیو تاسو راوالئ او هغه تاسو اپلوډ کړئ نو په هغې باندې تاسو ته هېڅ مسله نه راځي او تاسو خپل چینل په هغې باندې مونټایز کولی شئ. نو دوستانو څنګه ولګېده تاسو ته د ویډیو که فرض که تاسو ته ښه لګېدلي پلیز زما چینل سبسکرایب کړئ، بیل آیکن دباو کړئ، خپل ورور مخکې سپورټ کړئ د نور انفارمیټیو او ټیکنالوجي بیس سره ریلیټډ ویډیو سره. تھینک یو سو مچ فار واچینګ. الله حافظ.